بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن د دې مو ویډیو مقصد او غرض ته فائدہ توسه مختزه ویلر غل سو وشتر غونه سو یا توسه ته پته وی چنن سبو د ورو موسم د حال ورو یوته کو زکه چې موسم داسې موسم د برابر موسم د نو په دیشي چې سو پرو کو سو سرنګ سو گاډي بیا سو دوابو زی درې بو زی سو فلنګ کو چو سو موټر سو کو ډیکسن وغیرہ وغیرہ د غرنګ دې سره نیم جن کی سره کو موټر سایکل کلی بندې سی هو موټر سایکل بندې چې دای کی حرکت کو کیم سکنات دي حرکت دي کیم تلاګ او تلاګ دی دغه مندې ځا نن لشک خبره کا شا دای چې کله موټر سایکل بیا زهاري وهبره نه کې چټول لاسې دي هغه چې څوک دغه سه کوی یا کړی دی یا کوین کې دی هغه دې پورا هغه هغه زیاده نه کې هغه چې کوم روغ دی کوم عجزون دی فقیرون دی او کوم شریفون حالت یې په برشه زده خبره نه کا شا هغه هلکا چې کوم پدې بوندې د کوم خبره سره مخته کوم هغه چې کوم په کو زه هغه ته دا هغه پښې دم شا دای چې کوم دی د څوک په موټر سایکلون بوندې نن سبا چې صدا سې سو هغه پښې لګوي په یو مونږ سره ټکو کو داسې لګی چې لکه چرې دتا پونچې او دټي پګډا سې کوم ځکه زه ول اخبار ژوند ته شوم اوس دا یو دوه غټه مخ شو یو ورو تیر دل نو داسې ټنګو وا داسې ډز وا داسې غوا مو وینا چې الله دا دومره سخت ورو شو مو چې داسې مو چې کسو کې سره وشتل زه هچ داسې ورته شو چې ومه کتل هو چې مو د مو یو خوش برو د مو یو غا او په موټر سایکل نو ټنګو لا غولې وا او په موټر سایکل په هغه گاډي شي په هغه ورو شي سوکې ټول خل سړی خو نه وی کنه په دې شي ځنه هم یو ته د مو خور خو وی کنه کنه وی پشه شا چې بیا وی پشه بیا دای چا کیم ها ټنګو ها غا لګولې ها چا دې پر کو ا موته دې پرکو ناغه هلکه دې پرکو کنه دا غره کې مو خوای دي مو مای دي چې کې مدي ها ها به توبه مدلا مته معاف کوته مو ته شاپته دو نو په دې باندې دې چې کیم اټنګو اډزو لګولې وي نو داسې لګي چې کته وې چې کوو چې ته سو کې اوښت سو کې مړکو نو زه دا غره کې په شروع وتل نو مو چې کسر امړې دې زکه چې داسې هغه شور وغه هم چې کلم ولې دا نو هغه چې په شروع وتل کنه اسه شوا هغه ورو نو زه هم دمر سخت دوک روغه دمر سخت چې کې مدو په زړه شمه غارو چې الله دا چې کې مدو شورې مې دې خلینه وته وتل په بیا مې چې پیر دا وې چې ورو اچا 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 د سر کې سړول وي نو شورې مې ورته کا حالانکه اغه بل خبر د چمو شورې لاګي ان لګي هبل خبر ای بون خبر نه کوم حالي دمر سره تمه چې دمر سخت می ضرورت دوک دمر سخت می ضرورت تکلیف ورسې ته او ځکه چې هر زدي چا بچانې کنه زدي چا زیان زدي چا استرګي سړولای دا غره کې چې کله کله هدا سي حالات وشي کنه مو خپل ا دې چې کې مدو یا دې می خپل چې کوم کول ودی کنه ابشکاټه قبيله هغه چې مې وې چې تاسو چې خپل قبيله تاسو ته بل هو وکسا ابل هو وکسا چې تاسو نه وچاغه سچا سره شخصه وي چې سره سره غني لګیتل هر سړی داسې کو نور نور مې ها هر مور داسې وچا وي چې تاسو نه مخپل لال دې مخپل زړه مو خپل سرګي سړولای خپل ځای چې مې اچنه پښه لګیدل یا هغه چې تاسو رنه شخصه نو الله تعالی دې پورا زه دې توسنه د گزارش کې چیرته ها اچا ځای اچا ورور اچا خپل خپلون څوک چې تاسو کو اول په خوره سره خوښ په تو کمینات ته چې تاسو ماکا او مې ورپېټ او چې کله ته ورو بیا ته غ بیا ته خوشی کې نو دغه د نیم داسې حرکتینه داسې حرکت او سکنه د پښه بند کا او سره سره علومات هزار گزارش کو علومات کې مدو په دې باندې بار بار خبره کو غریبون دې حال کې کوي او سکنه سبد مله ورشتا سکنه سب خدا سينشته هر سړی هر پر مولا دې کا عالم چته ورول کنه به دې دمر مسالې وي ته کو تبه مدو چې زته چې ګایکو نو دا علومات از بیا هم یا علومات هم چې توسي هم بیا ورته وي بیا ورته حس کر مفتی جلال صاحب چا اثر رسول ته پر نورک ډیر چوتای ډیر چوتای ټول حال کې عزت کو قدر کو اچي کیمه پټای نه دا ایکي مسلک نه دا سو خدي کسر دې کا وړي کې دې کا زور دې کا ور دې کا شزه تو کنه دې ټول عزت کو قدر کو احترام کو امیر احمد مو پزړه ډیر احترام ډیر قدر دې نو زه ته دا گزارش کوم کدا ویډیو ته رسیدلې نو چې الله تعالی دې پورا چې ته په دې باندې اوس او چت کا مې ان شاء الله دې سره وکړ نور څوک هنه در سره کنه یو عالم هنه در سره زه در سره زه ان شاء الله شانه بشانه در سره چې خدای دې پورا دغه حرکت او سکنات بن شي نور او ور سره ور سره دغه د پنورنګ شي په دغه بزور شي نور ها ځای شه ډېر مونږ دې حضرت نن سبو دې نورنګ خبره کوم چې پنورنګ شي نن سبو د میر خوای دې ما جوړ ورتي چاته هر کوټنۍ وي سو کې سپسا الفاظ سره بولي سو کې پس الفاظ سره بولي او زه ته چې د دې مخوین دي د دې میر مخوین دي دغه ته زدا الفاظ هیڅ کنه نه دا کوم نه وتا دا کوي شو نه وتا دا کوم هر څه هوي ته یي دوی غشتل غوړي نیم داسې داسې هوي کنه داسې حلق داسې مې ولیدل چې الله متباو کړل چې دغه سمرا امیر سمرا غدې سمرا بیر سره دي نو هغه امیر چې هوي کنه ناکا غریب چې غریب چې هوي اې ته په ځړ دینه ورغوزي چې ته دا وکه سندای نه وروتل دي پیسې وګړي حالانکه دو چې کې مدو هر څو ور سره وي هر څو چې کې مدو پیراوي خدای واده بل غریب اے بل غریب چې کې مدو هغه چا سوک وری په کوي هغه په دې باندې باندې کوي چې بیا دته هنه ور کوي نو الله دې پورا په دې باندې هه تاسو اوز وشات کوي چې سمرا علماء کرام دي کې به پټای نه حدیث سو خدي چې تاسو اوز وشات کوي محمد امر وسر چې په سوشل میډیا باندې ځکه ویډیو باندې راځي تویل شو او بل چې کته ځه وروتل نو زه ان شاء الله در سره چې دا د پیسې ویل دا پیسې چې د حل غوړي او دا کیمن خزینه د سروت وي او پیسې ور کول پیسې ور کول باندې ځنه چې پیسې ور کول نه د علماء کرام چارته هغه باندې موږ شپېږي چې مشته سده سره کوي چې اوس ته الله تعالی جل جلاله حکم سره د یک مطابق به موږ هغه سکی خدا دې ته چې د دې مشه دي چې کیمن چې سمره حدیث د دې ضرورت وي دې په بارے چې موږ دا وته چې تاسو ضرورت چا غي ضرورت پرې کې چې ضرورت یې فارق شي به خدا دا چیرې نشي کېدل چې ضرورت وي هر صاحب د خپل عزت او قدر هر صاحب د ګروند او دغه پر متبل خبر هر یو د شولا چې مو پرین ابل رضا
الله دم معاف کو پرینا بلر زول کا مول دل د مو دو خوای دي چې تاسو کوټنه وي تو سي غن غن الفاظ سره بوله تو ز خپل الفاظ ته دا کوي هم تر شتدي ته مې ډیر تکلیف ډیر او دوک ورسې چې دا هلک الفاظ ته دا کوي زکه چې بس ماشاله داسې دو نو دې مو ولي دل بل چې کی مو داسې زون وي ته ویلو داسې شونه ویلو او بلر چې کی مو دا به چا کوي چې مو په خوای دي په نور د حقوق د فلسطین او د کشمیر کو دی په خوای دي په غبن چې چې ز چې کی مو اغا بد وسره کو اغا بد وسره کو بدرت خو وسره کو حوال خو ته ته دې سره بات خو ما کنه دې سره ویلو نو نور سره د دین اسلام خبره خو نه تکړه لیکنه څه خبره وي تکړه اته سمته شپته تو سمې جي شويني د حالات او د واقعيات می شويني الله دې پورا الله دې پورا ټوله نه گزارشته کسو کاروبارون حضرت کی قسم را علماء کرام دي قسم را علماء کرام حضرت کی قسم را وړ دي کزوړ دي کسر دي کوړ دي کی استوزون دي کای انجنيرون دي ک ډاکټرون دي ټوله نه دا گزارشته ک خپل می دي ک خپلون می دي او سره دې سره دا خبره چې زه دین بعد چې دا ویډیو پر سوشل میډیا باندې جوړ شي مو ته اول د بل نه اول متخپل خړې ول کبي دیول مو خپل خپلون می ډېر مومند نو لاته وي او ډېر مس پکوي چې سګي د څه دی لګي کړی دي پرې د چا بل داسې کو امر د خپل د دلګې د دتن شي سره سمولای زی سموای نشو او ز خپل کردار خپلګا ادا کول غوړو په د معاشره شي چې د سلګې د زوی چې دا بند شي اول خپل ځون او ځون ته خپل لوبه ځون ته بیا توسي ته چې الله دې پره توسي چرچک شي زو د ان شاء الله دې سره او کار شي مود سر سی کام سره هسي کنه کا په سم سبق سی چې سره مې هسي زدي سره ته یو الله دې پره الله دې پره ادا معاشره داسې سمېږي زبل ملک یا برغه په سی چې ټګې په بل کفر په سی ټګې اول مې ځون ته کتلې دي چې مو ځون سم قسم کړې دي مو خپل خور مو خپل مسلمانونه خور مې چې کیمه د په کلمې خوایند خور چې کیمه دو خپل ورور مې چې کیم د خپل عالم دې مو علماء کرام چې کیم دي هغه ته مو چیر شو رسول دي هغه ته مو بدرت خو مې دي ویلي هغه پس زړه غدلا هونه مو د خپل خويند عزت خو مې دي لټو کړه کدا سي مو چیر کړي وي نو بل ته ویل الله دا سي دي لکه اسه چې فضل خبره کې نو اول په ځون ته قتل اول ځون ته کس بیا ته ستوي چې الله دې پورا دې پورا چې مستقش علماء کرام نه دا گزارشته ټول نه دا گزارشته چې تو خپل کردار ادا کوي خپل کردار پدې شي چې څومره نه کیږي چا په ست طریقه سره احتجاج طریقه سره کا اغا ورسره دې سره ورسره ورسره په دیشي د ګورنمنت حکومت چې کیندای انتظامیه چې کیندای دنه د گزارشته کا پولیس ول دي کا انورې مګبه چې سره دې اګنه گزارشته چې الله دې پره تو ها خپل کردار ادا کوي پشه اته سویا هند خپل چې کیندای شاهیږي تو سویا ها په حکومت سره چلیږي تو څنګه د گزارشته چې دې باندې اوزو چتري د غبن شي ځکه چې کدا بن کیږي نه نو متو د غوي بل ته بل دې تو د مو او د هر دې هر لور چې کیندای ایګو بچاوي چې کیندای داسو په غلطه په پام بي او دغه سو د معاشره زوال طرف ته او ناکامۍ طرف ته حسرت او ناکامی دغه طرف ته درونوی نو الله دې پورا په دې باندې اوځي چات کوي واهر دعوانا الحمدلله رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.